गुनाहगार हो खतगार हो सेकार मुझको माफ का या रब करीम मुझदा हाजिरी पखपल लोई दरबार की कबूल मंजूर हो फरमाया या रब अलमीन दाऊद तो कलाम जशदा या रब करीम दाऊद तो कुरान है मुशान जशदा ये तो कुरान दी कलाम मौलूद या रब मुस्तदी खातिर टूल तो मगफरत नसीब का या रब अलमीन दी खत्म कुरान दी जशद दी खातिर मुश्किल है माफ का अयाम मगफरत दर आशी के आखिरीश पा पहुंचो या अल्लाह दे खातिर मुझे माफ का या अल्लाह मुझे बख्शना नसीब का नरों तो हम बख्शना नसीब का कुरों की जनाना तो हम मगफिरत बख्शना नसीब का या अल्लाह मुझे हम माफ का ए मुझे जनाना हम माफ का या रब्बी करीम मुझे इस्लाम मुर्दगोन हम टोल माफ का कब्रना जन्नत पहुंचे वगर जवा या इलाहुल आमीन कब्रना जन्नत टुकड़े वगर जवा बिलावल अमीना कब्रुना नूर नबी तरक्का रब्बी करीम रमजान मुबारक इस्पीरी जिनी खुदाई मुबारक इस्पीरी की रहमतुना बरकतुना वरवे ए बरोमा वदे गान बरोमा वदे वरवे या अल्लाह मुस्तदा रहमतुना बरकतुना नसीब का या अल्लाह या रब्बी करीम दवा बकियारी जी की बिपुती दी वतेरे शौर के हमरा अमाल न वकरल इबादत को न वकरल तरवहो की कमाई न वशा अल मंजूर फर्ज मंजूर को जामो की कमाई न वशा या रब्बी करीम दे पर शमोए दे अफ्तरो इहतराम कदर मुनवका या रब्बी करीम बाजे मदे मुस्तवफी नसीब था या अल्लाह वो हम तेरा न दो लासरे जी अयवा आशा को दे दो या अल्लाह पदा बकाया लेकिन मुस्तअमाल और इबादत तो तौफीक नसीब का या आखिरी आशे कदर और इहतराम तौफीक नसीब का या अल्लाह रमजान को दे तो मुशबता दे बनगोने पता मख्तम जगता रस्तवला यौम मिलमादा या रब्बी करीम सिदा मिलमा मोदर वस्तवा एमो बनगोनो दे जो मिलमा सुमरा कदर को या अल्लाह मुझे खुद दे मिलमा कदर न दकड़ा या अल्लाह मुझे खुद दे मिलमा कदर न दकड़ा मुझे वदा मिलमा खपशा वदा या रब्बी करीम मुझे खुद दे कदरी शवे दो या अल्लाह मुझे बदे माफी नसीब का या अल्लाह मुझे माफ का जब यार जी को भी को या अल्लाह दे जो मिलमा कदर एहतराम मिल मस्तिया मेहमान नवाजी तौफीक नसीब का या अल्लाह यकीनन मुझ गुनाहगारियों या अल्लाह यकीनन मुझ मुजरिमों इकरारी मुजरिमों या रब्बी करीम खपल जुन सफीद बयानो या अल्लाह मुझे पेवड़ी नहीं हो या अल्लाह मुझे इकरारी मुजरिमों मुझ दासी जुर्म करे चाहे इकरार हम तो या रबा ये तो को दर की सफई न बयानो बनगुनो न पड़शु बनगुनो तो सफई बयानो बनगुनो तो स्पिने लमने स्पिने कपड़े गंदु या अल्लाह तब मुबिने सब और मन खबरे चले सको इस्पे सको जवात सको पटा सको या अल्लाह मुस्तकबिल जुर्म माफ का या अल्लाह तबो गफूर रहीम जाते अरहमर राहिमीन जाते रहमल मसाकीन जाते या रब्बी करीम तब अरहमर राहिमीन जाते या अल्लाह मुझको हाल रहम होगा या रब्बुल अमीन उम्मत को हाल रहम होगा उम्मत ते हिदायत नसीब का मुश्तोर उमर दीन खादिमों मगर जवा या अल्लाह मुश्तोर उमर दीन खादिमों मगर जवा या अल्लाह बिदीन अपने पर्दे मका या अल्लाह मखलूक तो मुख्ताज मका रमजान दे खतरा पर जोन तो मुख्ताज वलरा पर जोन तो मुचीच वलरा रब्बी करीम बेहया दवदा फितने दवरदा रब्बी करीम बिदिने दवरदा दिन चुनो बिस कुकुनो दवरदा या अल्लाह दे दो बेहया न मुजमत महफूज का खसूसन दिन मुझ नौजवान नस्ल दा दे दो सोनाई की मती वगर दवा इलाहुल अमीन दे दो सोनाई को दिन के इस्तेमाल और तौफीक नसीब का दे मुझ नौजवान नस्ल दे मुंजनो दे सुनो तिलावतुन वाला जोड़ फरमाया या रबा रमजान बड़े की मती औकात की मती पे दी दे हर सब की मतीदा खूबी की मतीदा फरोकी की मतीदा अमाने की मतीदी नफले की मतीदी या रबा फर्ज हम की मतीदी इलाहुल अमीन रा सुमर टूटा टूटा अमाल मो कर पखपल लोई दरबार की न कबूल का खसूसन दे मुझा कोरोना की मुझ जनाना ए मुझ पाइन दे मंदे या रबा सरा दे स्टडीज तो मने या रबा सरा दे लिंडो सरा दे तकलीफुनो सरा दे बचोए सुतलो सरा दे कोर नोरा चारो कवलो इलाहुल अमीन अमाल इबादत हम के अशमी अफ्तरी हम तयोरे या रबा
هغه افترای چې هغه ته نستی سره هغه فروغ سره اجر ملويږي هغه پرشمای چې هغه کې برکت تا وی ګاپې باندې اجرونه ملويږي یا رب هغه زنانا مشتاق پرشمي افتری ته وی یا الله سوال کو دوی ته هم پورا اجرونه نصیب کا الہ العالمین پورا اجرونه نصیب کا پورا بدلې نصیب کا الہ العالمین دوی ته هم دغه چارو خدمتونو سره د تلاوتونو د تراو د ذکرونو د عبادت توفیق نصیب کا الہ العالمین دوی ته هم پورا بدلې نصیب کا الہ العالمین پوش پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل من قرأ حرفا من القرآن في شهر رمضان فله اجر شهید چاچ کوملو رمضان کې رمضان مبارک شپو رزو کې قرآن عظیم شان یو حرف تلاوت کا الف تلاوت کلام میم تلاوت کړل او حرف باندې او شهید اجر ملويږي یا رب کریم الف لام میم نو الناس پورې نن دې کلام ختمه وشولا الہ العالمین یو حرف باندې پورا بدلې مستر نصیب کا رب کریم مستر پورا اجرونه نصیب کا الہ العالمین چې چا دا ختم کړل سره د حافظ صاحب ټول ته کومه پورا بدلې پورا اجرونه نصیب فرمایا حافظ صاحب په صحت کې په علم کې په حفظ کې برکتونه نصیب کا د خپل والدین او سترګو سرول او ګرځوا الہ العالمین د نبات سره د حفظ سره علم د تجوید د قرات د نور علوم علیهم توفیق نصیب کا الہ العالمین موږ رسول ته درته ولې یا رب رمضان شپونه شپادو د ایام مغفرت د شپونه شپادو یا رب دې تو خوش محبوب هغه فرمایي چې هر شپه باندې مونږ دی आवाज کوي په رمضان کې هر شپه باندې غروب آفتاب لمسا صبح صادق پورې आवाज کوونکا आवाज کوي څوک سوال کوونکی شته چې دوی سوال قبول شي یا الله موږ ټول سایلې نیو یا الله مشکل سائلین یو یا الله مولا سوال کول سونه مونږ ولې دی یا رب موږ سوالونه قبول کا څوک مغفرت مشتون کیستا چې دوی مغفرت وشي یا الله مشکل د مفای طلبکار یو یا رب کریم مشکل ته مغفرت نصیب کا الہ العالمین دریام سوال کوي څوک حاجت منستا چې دوی حاجتونه هغه پورا کړی شي یا رب موږ حاضرین ټول حاجت من یو کورونو کې اندر باهر حاجتونه مودي چا دې بیروزګاری حاجت تا چا دې اولاد نشته بیا اولادای حاجت اولاد حاجت دا چا چې موږ وده نشته دا او کې بیبي دې هغه حاجت دا یا الله دې ټول حاجت مندو هغه حاجتونه خپل خزانه دې نه پورا وکړي حاضرې مجمع کې ډېر ملګرو سوالونه په ځکه کې نیولې دي چا په دعا درخواست کړې وي چا په کور کې وو بیمار وي چا په کور کې وو بل څه تکلیف وي یا رب ته ورمنه خبرې د دې جشن قرآن د خاطره د دې ختم قرآن د خاطره دا ټول حاجتمنو په کورونو کې دي پښلونو کې دي بار دي کاروباري حاجتونه دي رب کریم مال اولاد کې څه قسم حاجتونه دي رب کریم ختم قرآن د خاطره د ټول حاجتونه خپل خزانه غیب نه پورا وفرمایا رب کریم ته خزانه ډکې دي ته خزانه یقینا ډکې دي ولله خزائن السماوات والارض ته خزانه اسمونه او ځکه ولډا کې دي الہ العالمین موږ حاجتونه خپل خزانه غیب نه پورا وفرمایا یا رب کریم ختم القرآن د خاطره موږ سوال کوو ډېر ملګري لري ورغلي دي صرف دغه دعا دې پر ورغلي دي ختم قرآن په دغه دعا کې شریک کېدل دې پر ورغلي دي حضرات صحابه کرامو په ختم وته کور کې د خپل بچي خپل بیبي خپل لونه خپل زمن هغه به کټ کې مونږ تلاوت کړه شنو زمون دعا وړه ختم قرآن نه بعد دعا قبليږي دغه لري نه ملګري غلي په دنیا سره چې ختم قرآن کې دعا قبليږي یا رب ټول ته پورا اجر نصیب کا ټول دعاګانې دې مشترک قبول منظور او فرمایا الہ العالمین سوال کو برهم رمضان شپې دي ختم القرآن جشن دا ختم القرآن دعا دو یا رب کریم نن دې مشکو وطن باندې مشکو ضلع باندې کوم دې برم نه لهر غلدا کور کې هر سړی وړي کستر شزانر ټول چې کوم دې قدم نه پریشان دي
کور کې چې کومه د هر سړی تکلیف مانده یا رب کریم رمضان دې خاطره موږ ته امن نصیب وفرمایا یا رب کریم رمضان دې خاطره دغه بدامني ختمه وفرمایا دې بدامنۍ د کوم لهر غله یا رب کریم موږ نه وغړوا یا رب کریم امت مسلمه هغه کا درد دي او کا کومر کې له ورمنې دي کسمه مالک نور چې دې ټولې امت مسلمه ته حفاظت نصیب کا رب کریم امت مسلمه ته حفاظت نصیب کا یا رب نن غیر لګیا دي امت مسلمه د مسلمان تکلیف رسول مسلمان د ختم کول منصوبې جوړي هغه د پورا قسم منصوبې قسم مشورې هغه کې یا رب کریم دا به تو خود محبوب امت تا یا رب کریم خود محمد صلی الله علیه وسلم مبارک اخر کی تو سوال کړو اسرائیل علیہ السلام کو ذریعے چې مونږه بعد چې مو بوډي دی مونږه بعد به مو امت سے چل گئی یا رب خو ته خبره وته کړې وا یا رب ته خبره وته کړې وا چې تو نه بعد به تو امت خیال زسوتا یا الله دې موږ خیال وسوتا یا الله دې موږ خیال وسوتا پر محبوب دې خاطر وسوتا یا الله موږ په وړې له کمزوري یا الله پر محبوب دې خاطر اتا انمدار صلی الله علیه وسلم مبارک دې خاطر موږ خیال وسوتا الہ العالمین یا سوال کو موږ رسول الله تعالی ولی یا الله موږ رسول خلیل و پاس مکا موږ دا کچکول ولې رسول یا رب کریمه کچکول چې څوک وچاته ورسي د غریب لور امیر ته کچکول مونږه هغه دغه سینه رخصت یا الله موږ کو دې تو بندونی یا الله موږ هوتا اسرای یا الله موږ هوتا اسرای یا الله موږ هوتا اسرای موږ رسول الله تعالی ولی موږ رسول خلیل و پاس مکا موږ دعاګانې په خپل لوی دربار کې قبول منزور فرمایا الہ العالمین آخر کی جمعه سوال کو مشکور مت آخر وقت کے آخر کریمہ آغاز دین اسلام آغا مستنصیب فرمایا آخر ختمہ دی مشکور امت دینا روشدو و ایمان صلی نصیبہ فرمایا الہ الامین اے مجدوگان پخبر لوی دربار کی قبولی کا صلی اللہ تعالی علی خیر ملکینی محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین دعا کوئی لکن مگر صدقہ کرے دو الہ الامین صدقہ جام پکې انسان چولې دو جام پکې پاکه چولې دو مینا د جشن قرآن د خاطره د تو قرآن چې مشان د جشن د خاطره وای صدقې کې انسان چولې ټول ته پورا جنو نصیب کا د صدقه په خپل لوی دربار کې قبول منظور فرمایا صلی الله تعالی علیه و آله محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا رحمت